دا وخت په ټوپۍ کې موجود یم. دا تاسو چې موږ سره وینئ دا زموږ د تحصیلي ټوپۍ هغه چاړهګان دي، ګونګیان دي چې نه خبرې کولی شي او نه خبرې اورېدی شي. خو دی چې کوم دی نو عجیبه غوندې کار دا دی چې دی هر چا څخه وګرځېدل، هر ایم پي اے څخه وګرځېدو، هر ایم این اے څخه وګرځېدو، خو دی سره چا مدد ونه کړو. دا چې ځان بیا چې کوم دی په خپله خپلې مدد آس په تخت باندې څه بهر ولا خلکو پیسې راوړي کړي او دا 40 فوټ پیکج دي چې دا به چې کوم دی نو تقسیمېږي. نو دا خو د دی په موږ باندې ډېر حد دی، ځکه چې دا مزوران هم دي لکه کراړو هم دي ړندو هم دي پکې بله، نو ډېر غریبانان دي، چاړهګان دي، ګونګیان دي. د دی خو په موږ باندې ډېر زیات حق دی، پکار دی چې حکومت دی د خپل 2% چې کومه کوټه ده په ملازمت کې هغه مل ورکړي. دا وخت موږ سره ټوپۍ تحصیل صدر هم موجود دی، هغه سره په موږ خبره کوو. خو زه دی ته شاباسي وایم، افرین وایم چې چار چاپیره چې کوم دی نو مختلفو کسانو دی د څه پیسې ورکړي، په هغې باندې دی 40 پیکج واغستل. او زبردست خوشحالۍ خبره دا ده چې اوس یو درې مزدوران کسان نه ده د اجزان هغې له هم دی چې کوم دی نو خپل طرف نه درې کسانو له پیکج ورکړو. نو حکومت له هم پکار دي چې دا خو ګونګیان دي، د دی دا د معاشري یو اهم حصه ده او په موږ باندې دا ټولو باندې ذمه داري ده چې موږ دا زکات وباسو، نو کم از کم د دی حصه خو چې پکې ورکړو. نو حکومت له پکار دي چې د دوی خصوصي خیال وساتي، په احساس کفالت پروګرام کې هم د دوی حق کیږي. دا وخت په دوی سره خبره کړه چې دلته صوابۍ ضلع کې زکات څخه کروڑونه روپۍ راځي، خو چې کله په سیاسي بنیاد باندې یو سړی زکات کمیټۍ چیرمینان شي نو هغه یې صرف خپلو ورکړو لګوي، بل چاله نه کوي. آیا زه دا تپوس کوم چې دا دومره چاړهګان دي په ټوپۍ تحصیل کې د دوی په زکات کې حق شته او که نشته؟ زه د دې جواب غواړم د هغه خلکو نه څوک چې د زکات کمیټۍ د ضلع چیرمینان دي، بیا په هر کلي کې دي. زه هغې نه هم دا تپوس کوم چې آیا ستاسو په دې زکات کې د دې چاړهګانو، ګونګانو، د دې یتیمانانو حق هم شته او که نشته؟ ډېر د شرم خبره ده چې دا جزان وایي چې موږ شاه منصور ته لړو د زکات کمیټۍ چیرمین څخه، هلته او هغې موږ ته انکار وکړو چې ستاسو لپاره څه نشته. نو ډېر د افسوس خبره ده. زه د حکمرانانو ته دا وایم چې خدای ته وګورئ، د خدای نه وېرېږئ، د دې غریبانانو ازار مه اخلئ. ولې په دې عشر زکات کې د دې یتیمانانو او د دې خلکو دغه نه باقاعده تاسو له دارې نه ما ته وښوده، درخواستونه هم درکړي دي زکات والا، د غلط درخواستونه هم ورکړي دي او تاسو ولې زکات نه ورکوئ؟ نو دا خو عجیبه غوندې سیستم دی. دا زکات خو د غریبانانو دی، دا د سیاسي خلکو نه دی چې تاسو چې کوم دی سیاسي چیرمینان جوړ کړي دي او سیاسي سرټیان هم جوړ کړي دي، غریبانانو حق نه خورئ. مهرباني وکړئ په خپل پدې دغه باندې چې کوم دی نو هغه دغه وکړئ. او ډېر غریبانان دي، دا د دوی خو سشته نه کړنه، دوی خو بیا هم غیرتمند دي، زه څوک درځیتوب کوي، څوک څه کوي او خپل کار کوي. په زما یو ځله بیا دغه رې چې مهرباني اے سیاسي زکات کمیټو چیرمینانو، کم از کم خپل ګریوان کې وګورئ، د دې غریبانانو حق مه خورئ. او هغې نه بل بیا ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو دومره دلته راځئ. زموږ خپل دا قیمتي ټیم هم یا راکو وي، موږ ډېر خلکو بس تللي جو بس هغې وي، هغه چې کوم خبرې هغې موږ دغه اندې را لېږلي وو. او چې کوم دا دوه درې کسان دي جی، دوی دا ټول لکه موږ دینه پیل تللي وو، سي سرم تللي وو صوابۍ ته، خو هغې هم وي چې لکه ستاسو زکات یا وشر دا ستاسو دپاره اوس لکه هغې چې کوم دی هر څه شوي دي جی، ستاسو پکې اوس لاسه نه کېږي. نو جی دی وی چې لکه موږ تم مشکلات ډېر زیات او کم از کم نور سنې چې لکه دا سرکاري نوکری خو چې موږ ته ملا شو، که سرکاري نوکری نه جی چې لکه موږ سره که نور سنې لکه دا زکات وشر دا تدی دا دغه موږ سره کېږي، امداد موږ سره کېږي. نو زموږ چې کوم دا لکه زندگی نه دا لکه زموږ خیر خدمت سره کېږي، و تاسو الله تعالی واسطه دی چې موږ سره لکه امداد کوي. او وی بس ټول نو خدای په لاوږي بل دې نشو نو بسم الله الرحمن الرحیم. او وي زه لومړی جو هم د ګنده په اوس دلته ټوپۍ ته راغلی یم. جو وي موږ دی نه پیل ډېر خلکو سره تللي جو، خو هغې موږ سره دغه دوکې دړاکې کړې وي جی. وي موږ به د جی دعا کوو چې څوک موږ سره لکه داسې امداد کوي که نه جی، موږ ځان له پخپل جیب کې هم نږدې جی، موږ هم نور سره داسې مدد کوو جی. او داسې وي چې څه موږ له اوس بار نه دومره پیسې راغلي، څو سره موږ کړي داسې جی. نو اوس موږ لکه دا کم چې تاسو د ویډیو دینه مخکې وکړه جی، اخته شان دی لکه موږ امداد وکړو، الله تعالی دې وي لکه تاسو سره هم دومره ښه کار وکړي، موږ سره تاسو دومره را دی. موږ تللي جی دینه مخکې د ثوابې تحصیل دلته، هلته موږ وي چې دا وشر د زکات دا غر څه خوشي دي په دې کې ستاسو دغه نه کېږي. نو بس وي هغې ټول دقې لاندې جي او موږ همداسې ورځې تېرېږي. بس الله تعالی دې هغې لم دغه توفیق ورکړي او موږ سره دې هم وي، هغې ته دغه دې
وي موږ ستاسو ډېر شکر گزار یو چې تاسو راغلي.